دا سورت سورت محمد دی مدینه منوره کې د هجرت نه پس نازل شوی دی. اته دیرش آیاتونه دي و اربع رکوعات او څلور رکوع دي. د دې سورت دویم نوم دی سورت القتال. ځکه چې په دې کې د جهاد او د قتال احکام بیان شوي دي. مدینې منورې ته چې هجرت وشو نو فوراً بعد دا سورت نازل شوی دی. تر دې چې په دې کې یو آیات دی که ای من قریت دا په مدینه منوره کې نه دی نازل، مکه مکرمه کې نازل و. دغه آیات مکی دی. د نازلېدلو وخت د دې داسې و چې پیغمبر علیه السلام د مکې مکرمې نه هجرت کو او د مکې مکرمې دې ښار ته وکتل، وی ژړل، په بیت الله یې نظر واچو، وی د ټولې دنیا په ښارونو کې د ټولو نه زیات محبوب ښار ماته تی، که مکې والو زه ستا نه په استو مجبور کړی نه وی نو زه به په خپل اختیار ای مکې ستا نه وتلی نوم ته به ما نه وې پرېښی. خو د مفسرینو اصطلاح ده، د هغې اصطلاح مطابق چې د مدینې منورې د هجرت په لاره کې کوم آیات نازل شو نو هغه ام مکی نه دی، هغه مکی دی. نو خلاصه دا چې دا سورت د مدینې منورې هجرت نه فوراً بعد نازل شوی دی او دغه یو آیات پکې که ای من قریت مکی دی نو ټول مدنی دی. نو په دې کې د جهاد په باره کې آیاتونه راغلي دي. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله، اغا خلق چې کفر کړی دی، وصدوا عن سبيل الله او دا الله د لارې نه منې کول کړی دی. دا مکه مکرمې د کافرانو عادتو چې خپل جان مال هغه به لګاو او هر قسمه کوشش به کو چې د پیغمبر علیه السلام د مرګرتیا نه خلق منی کی، د دین اسلام د لارې نه منی کی. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله، هغه خلق چې کفر کړی وي او من کولې کړی د الله د لارې نه، اضل اعمالهم، الله د هغوی عملونه برباد کړی دي. کم عملونه چې دی کافر نیک ګڼل او هغه کړی دي نو د ایمان د نشوالي په وجه باندې هغه نیک اعمال برباد، بلکې بعضې کارونه الټه د دوی د عذاب ذریعه وګرځېدله. دوی به خپلې پیسې هم لګولې، خپل محنت به هم کو او خلک به د اسلام نه منې کول. والذين آمنوا وعملوا الصالحات، واغ خلق چې ایمان یې راوړی دی او عمل یې نیک کړی دی. وآمنوا بما نزل على محمد، او ایمان یې راوړی دی بما پاک قرآن باندې نزل چې نازل شوی دی، على محمد، په محمد صلی الله علیه وسلم باندې. وهو الحق من ربهم، او دغه رښتینی حق دین دی د دوی د رب د طرف نه. کفر عنهم سیئاتهم،
الله رجول دي ددوي نسيئاتهم گناهن ددوي وأصلح بالهم او ددوي حال خکڑے دے دا گناهن عادت تے اللہ پاک استرے دا مومنانونا او وقت پا وقت والا پنیکے کے ترقی ورکی او پا اخرت کے ندوی دا کوتا ہو دا گناہنو معافی کی اللہ پخوا دا پیغمبر علیہ السلام نم دیر مخ کے پخوانے زمانہ اگر کدا تمام مخلوق پیو شریعت بان مکلف نو کہ تمام دنیا خلق دے پیو دین شو پیو شریعت دیشی مکلف نو پدے باندے اور چھ پیغمبر علیہ السلام تشریف روڑ دنیا تا نبوت اور رسالت ملو شو نو پا اغا وقت کے دے تمام جہان تا یو حکم شو چھ بس رشتینی دین اور حق دین صرف اسلام ان الدین عند اللہ الاسلام مقبول ترین دین دا اللہ پا نزبان صرف اسلام او نور زار دینونا اور ٹول ختم شو ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ چاچے دا اسلام نہ غیر بل دین طلب کو ومن یبتغی غیر الاسلام دینا اسلام نہ غیر بل دین قبول کو غیر طلب کو فلن یقبل منہ اب دین بالکل قبول نشی تو بس اللہ پاک اعلان کرے قرآن کی کہ پخوا کو مختلف دینوں اور مختلف زمانوں کے اور مختلف علاقوں کے چلی دلی دی خدا پیغمبر علیہ السلام نہ رست دا قیامت درد پورے پا تمام دنیا کے صرف دین اسلام بل دین نہ منظور نیکی او بدی کافران ہم کئی او مسلمانان ہم کئی مسلمانان خکارون ہم کئی بدکارون ہم کئی خدا سے دا کافران دی دیم خکارون ہم کئی او بدکارون ہم کئی دوارا قوم دنیا کے صرف دو قوم دی یو کافر بل مومن اس کے تاسو پر کافروں کے دا دیر قسمون وینے ردی حکم دارے چی الکفر ملت واحدہ کفر بس یو ملت تی یہودیت و نصرانیت و مجوسیت و ہندو مذہب و بدھ مذہب دا ٹول بس دا یو دی او اسلام بل دی نو پٹول دنیا کی یو اسلام و یو کفر دی بس مسلمانانم خکارون او بدکارون کئی او کافرانم خکارون او کئی او بدم کئی خوچی دا پیغمبر علیہ السلام دین چا امن او مسلمان شو نو دا دیرشتین دین دا قبل اولو اثر دارے چی دا دنی کی ثابتا او گناہ بے اللہ معاف کی دا مسلمان نیکی ثابتا دا او گناہ اب اللہ معاف کی او چھ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او داغر اوڑلی دن چا قبول نکا نداغ سزا دارا چھ نیکی برباد گناہ لازم نیکی برباد او گناہ لازم چھ کافر وی نداغ نیکی برباد او گناہ لازم کڑے رہ نیکی کئی دا اندوان با سمرا دا شپے لگے عبادتو نبا کئی دروازے با لگی آئی اندوان پخپلا طریقہ کئی و پختان سوئی اندوستر خدای ناراض اندوستر زانے لے ستر خدای ناراض نباس دقا سے دا تمام و کافر و حکم دے چی نیکی برباد گناہ لازم او دا مسلمان نیکی ثابت گناہ معاف دا را کافر او دا مومن دا عملون اغا فرق شو او الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ اضل اعمالهم
هغه خلق چې کفر یې کړی دی او د الله د لارې نه منې کول کړی دی، اضل اعمالهم، الله د هغوی عملونه برباد کړی دی. که د هغوی په خیال څه نیک اعمال دي نو هغه نیک اعمال برباد دي، ځکه روح ایمانی ورسره نشته، ایمانی روح نشته. نو په ظاهره شکل خو به د نیک عمل وي خو نه منظور. والذین آمنوا وعملوا الصالحات، او هغه خلک چې ایمان یې راوړی دی او عمل نیک کوي، وآمنوا بما نزل علی محمد، او ایمان یې راوړی دی بما پاک قرآن باندې، نزل علی محمد چې نازل شوی دی په محمد صلی الله علیه وسلم باندې، وهو الحق، او دغه راوړل شوی د پیغمبر علیه السلام دین حق او سچ دی. من ربهم، د دوی د رب د طرفه نازل دی. کفر عنهم، فیده دا دا کفر عنهم، الله رجولی د دینه سیئاتهم، گناهون د دوی په سبب د ایمان گناه ماف کړی دا. و اصلح بالهم، الله د دوی حالت درست کړی دی، حالت هغه ورلخ کړی دی، بال زرتم وی حالت تم وی، نو الله والا حالتم خ کړی دی او زړه ورلهم خ کړی دی. و اصلح بالهم، بال په معنا د شان، بال په معنا د حال، او بال په معنا د زړه، دا ټول معنی دې دی کې درست دی. الله د دوی حال د دنیا او د آخرت ټول صحیح کړی دی، او الله د دوی زړونه هم سم کړی دی، نو تمام کارونه ښه شو. ځکه چې د کارونه د صحیح کېدو دپاره د زړه صحیح والی ضروری دی، او چې زړه صحیح شو بس ټول اعمال صحیح شو. وی په دې بدن کې یو ټوکړه را، حدیث مبارک کې راځي، دې بدن کې یو ټوکړه را، او که دغه ټوکړه صحیح شوله ټول بدن صحیح شو، او که دغه ټوکړه فاسده شوله ټول بدن فاسد شو. الا وهی القلب، هغه زړه دی، نو چې زړه سم شو بس سم شو. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل، ذلك دا پدې وجه چې بأن الذين كفروا، هغه خلک چې کفر یې کړی دی، اتبعوا الباطل، هغوی د باطل تابعداري کړې ده، د دروغو تابعداري کړې ده. وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق، او هغه خلک چې ایمان یې راوړی دی هغې تابعداري کړې ده د حق، من ربهم، د خپل پروردګار د طرفه. وی د کافر نیک اعمال ولې برباد دي، د مؤمن دا ثابت دي. دا ولې؟ ذلک بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل، دا په دې وجه چې هغه خلق چې کفر یې کړی دی هغې تابعداري کړې ده د باطل، د دروغ. وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم، او هغه خلک چې ایمان یې راوړی دی هغې تابعداري کړې ده د حق او د رښتینی دین، هغه حق او رښتینی دین چې د الله د طرف نه دی، من ربهم، د دوی د رب د طرفه دی. کذلک یضرب الله للناس امثالهم، همدقرنګې بیانی الله پاک، کذلک همدارنګې یضرب الله بیانی الله پاک للناس امثالهم، د خلکو ته احوال دے دوی، د خلکو احوال الله پاک واضح او بیان کړی دی، چې دا باطل پرسته دا عذاب نه ځان بچ کی، او دا حق پرسته برکات حاصل کی. فاذا لقیتم الذین کفروا فضرب الرقاب، دا حق او دا باطل مقابله چې راشي، نو مؤمنان دې سستی نه کوي، مضبوطیا سره بهادرۍ سره دې ولاړ وي.
او دا باطل دا غرور او دا تکبر دا اثر براخ کتکی نو سستی پکی پکار ندا تر دے چی مسلمان تا حکم دے چی دا کافر ہوئی نتوے کے کافر پر اکدما فضور بر رقاب پدے گردنوں نے ہوا ہے حتی اذا اسخنتموہم تر دے چی خوی نتوے کے فشد الوساق یا خوی بند پا بندو تر قیدیانے کے نداغین پس بیام کو خدا فاما منن بعدو یا خو سر احسانو کو خوش کا آزادے کا اسے بے سے معاف کا و اما فدا ان او یا پا فدیا بان معاف کے آزادے کے او اگے پورے و سر جنگ کے حتی تضع الحرب اوزارها کہ جنگ پل وسلو غردی یعنی دا کافر زور ختم شی نو دے آیاتنا یو خبر دا ثابتی گی کہ دا جہاد پا ذریعہ باندے دا کافر روب داب شان و شوکت ختم کے نو چی روب داب دے ورلہ ختم کو نو بیا قید کا دا وجلو پزے قید کا نو دا وجلو پزے چی دے قید کرل نو بیا مسلمان لا اختیار ورکری شو چی یا پہ احسانو کا بغیر پیسو بغیر دولت ازاد کا خوشی کا او یا تی نا بدلا واخلا پیسے تی واخلا او ازادے کا اس دا پیسے وغیرہ بدلہ و عوض تے غشتل یو دام کی لیشی شاید تے دا مسلمانانو سا کسان کفارو سر قیدی نو دا قیدی پا بدل بانے قیدی ورکا او خپل قیدیان پہ آزاد کا مسلمانان کا غیر سر قیدی پہ اخلاص کا او بدل کے کافر قیدی والا ورکا تبادلہ بوکے دے دے کہ دا حکم راغلے دے سورة انفال کے بلشان تے حکم نہیں جنگ بدر کے دا کافر کسان قیدیان شو او پاگے کے پیغمبر علیہ السلام و صحابہ کرام مشورہ کرلا چی دا دوی نہ بس پیسے واخلو دے قیدیانو نا او دوی با آزاد کو عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوی رائے داو چینا قتلے کے پیسے ماخ لے فدیت ماخ لے خدا اکثریت رائے داو چی پیسے فدیت بتے واخ لے پیغمبر علیہ السلام دا اکثریت پر رائے باندے دا کافر و قیدیان دا غین عوض واغشتو ازادے کر اللہ آیاتو نرو لے گل چی مناسب نو دا پیغمبر دا پارا و دا مومنان دا پارا چی پا فدیہ دا کافر ازاد کرے وی ما کان لنبی ان یکون له اسرا مناسب نو دا پیغمبر دا پارا چی دا دا پارا دا قیدیان وی حتی یسخن فی الارض تر دے چی خخون ریجی پس مکہ کیونکہ وی نتوی کی سورة انفال کے دا آیات را رہے چی دوی عبرت و آخدی تا کافران لوی قتل کا نو دا غزے کی پا پیسو ازاد والداغی من عرا غلی دا چی کافری پا پیسو ازاد کل زورن ہے پیرا وار کل دا ابھی ارست پیغمبر علیہ السلام کہ اللہ معافی نہ کرے یو با عمر بچو او یو با سعد ابن معاذ بچو دا نو ٹول صحابہ کرام بس وزیدلو عذاب پہ راغلو او اللہ معافی کرے دا نو پا فدیہ او پا عوض با نخلاص اول اغمن دی نو بغیر فدیہ خو خام خام نشو دیو جن اکثر فقہاوی دا سورة محمد دا آیات دا سورة انفال دا دا پارا ناسخ شو اغا منسوخ شو
قالوا صحابة كرام عبد الله بن عمر وغيره هو إذا سويت دا آيات ناسخ أو دا سورة أنفال آيات منسوخ. عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه ما فرماي چې په بدر مقابان لي مسلمانان کمو نو په هغه وخت کې د فدیه اغشتلو یا د مفت ازادولو منع راغلی وه، او بیا د مسلمانانو تعداد زیات شو، روب دا به زیات شو، نو په صورت محمد کې اجازت وکړی شو چې که اوسې مفت ازادی هم او که په بدل یې په عوض باندې ازادی هم اجازت. او خپل پیغمبر علیه السلام مفت ازادول کړی دی. حدیبی په موقع باندې شپږم کال د هجرتو د مکه مکرمې په کافرانو کې اتیا کافران د تنعیم د غرنا پټ راکوشو په پیغمبر علیه السلام حمله وکړه. اتیا کافران رالو په پیغمبر علیه السلام حمله کوله د وجلو اراده وه. پیغمبر علیه السلام هغه اتیا کسان ونیول او بیا مفت ازاد کړل. ونیول قیدیان شو خو پیغمبر علیه السلام مفت ازاد کړل، معاوضه یې وانه رشتله. په سورت فتح کې آیات راغلی دی، الله وایي وهو الذی کف ایدیهم عنکم و ایدیکم عنهم ببطن مکه. دا الله غزات دی چې د کافرو لاسونه ستاسو نه من کړل او ستاسو لاسونه د کافرو نه من کړل، قتل و قتال نه شو. کم ځای بے بطن مکه، مکه کی من بعد ان اظفرکم علیهم، رست د دین چې الله تاسو غالب کړی پاغوی نو مفت یې ازاد کړی دی او په عوض یې ازاد کړی دی. نو خلاصه دا ده چې د مسلمانانو بادشاه لره اختیار دی، که مناسب ګڼي نو دا قیدیان دی قتل کی، یو که مصلحت پکې ګڼي چې دی نه وینځي غلامان جوړ کی نو وینځي غلامان دی ته جوړ کی، که مصلحت ګڼي چې دوی نه عوض واخلي دولت ته واخلي و ازادي کی نو آزاد دی کی، که مفت ازادی نو هم د مسلمانانو د بادشاہ اختیار شو، که مفت ازادی او که په عوض ازادی او که وینځې غلامان ته جوړی او که قتلی یې، د دې څلورو اختیار امام المسلمین ته ورکړی شوی دی. د غلام جوړول د دې څه مطلب دی چې یو کافر دی ونیو غلام دی که ناغه نه د زناور جوړ کړو بیا په ظلمونه کې؟ په اسلام کې د غلام سره د ښه سلوک حکم راغلی دی. نو صرف نوم به د غلامی خو هغه ته به مراعات د لکه د اصیل سړي په شانتې حاصل وي. لکه پیغمبر علیه السلام فرمایي اخوانکم، دا غلامان دا ستاسو رونه دي. اسلام څومره ښکلی دین دی، کافر دی په جنګ کې نیولې دی اوسه پورې ته وجلې او تام وجو، او خو چې تا له په لاس کې درغې نو اوس به وهې ټکې نه، ظلم به پې نه کې چې ستا غلام شو. اخوانکم وایي دا ستاسو رونه دي، جعلهم الله تحت ايديكم، الله ستاسو پلاس کې درکړي دي. فمن كان اخوه تحت يديه فليطعم مما ياكله. د چا پلاس کې چې ورور په غلامۍ کې راغی نو دې مسلمان ته پیغمبر علیه السلام حکم کړی دی چې څنګه خوراک تکې دقه سه به دې غلام لب ورکې. فليطعمه مما ياكله وليلبسه مما يلبس، او چې پخپله څه اغوندې نو دې غلام له به هم هغه څه جامې ورکې. ولا یکلفه، د وس نه زیات کار به پې نه کې،
مکلف کے بے نا پدرون کار بانے جدا غدا وسن کی گئو تبے پے کے فَإِنْ كَلَّفَهُ مَا يَغْلِبُهُ فَلْيُعِنْهُ او کچرے درون کار دے و تحوالے کو نبیہ بوسر پخپل امداد کے تعاون بوسر کے گور اسلام دا سے غلامی رہا اس طرح کہ کافر دی دا مسلمان پا غلامے کے راغی مسلمان چی خپل سخری پا غلام باغا خوری سنگ جامع دے گوندی اقا سے باغا لور گئی او درون کار کے پی پیغ شنو پا خپل بوسر امداد کے یا دا کافر و غلامی دا چی دا اور پسروٹ کو بے غلام آچو پتو دو کانو پتو دو شگو بے آچو درانکانی بے پکے خل دا وادی جادت با وطنو او مسلمان دمرا ازادی غلام لور کرے دا دمرا مراعات ور کئی او دا دینا پس دا کافر دا غلام دا وادی اختیارنو مسلمانانو مالکانو تا اللہ حکم کرے انکحو الایاما منکم کستا سوین زو غلامی وعدہ والا ہو کے میک بو والا آدم کئی او پا جہاد کی کب دا غلام دا سروستا مسلمان سر یوزے جنگے دا او مال غنیمت راگ دل بھائی سمور کے او پیغمبر علیہ السلام چی وفات کے دن آخری وقت کے ام وصیت کری الصلاح الصلاح دا مانزہ خیال ساتے دا مانزہ اتقوا الله فيما ملكت ايمانكم وقول اذا خبروا وين غلامان فبارك اذا الله نو يريغي پیغمبر علیہ السلام دلی کافر و غلامان دون سفارش کرے وی او بل دے برائے نام غلامینا ازادول دا پار شریعت احکام را لی گنی چھ غلامان ازاد کے دا نم دا غلامیت نا ام لرے کے قسم دے خوڑلے لے قسم دے مات کے کفارہ کے غلام آزاد کا فتحریر رقبہ قتل خطا در نشویر پا خطا دے نیو بندہ مرشو فتحریر رقبہ تے مؤمنہ تو مؤمن غلام آزاد کا روجہ دے رمضان نیولے قصدن بلا وجہ شرعی ماتا رکڑلا غلام آزاد کا زہار مسئلہ پہ خشویر غلام آزاد کا نو دا غلام دا آزادو لدا پارا سی بانی لٹولی چی دا پفلانے وجہ غلام آزاد کو پفلانے وجہ او اسم غلام آزادو لوی دو مر ثواب دی چی چا غلام آزاد کر جہنم دا اور بے اللہ آزاد کی حدیث مبارک کی راغلی کہ چا غلام ناحق وہ پڑکیتے ہوئے استو وی کفارہ دار چی دے بہت سزا دے پڑک دیتے والے اسے بیسرے والے والے دے آزادے کا تو صحابہ کرام بڑے غلامان آزادوں عائشی بی بی یو کم اویا غلامان آزاد کری عباس رضی اللہ تعالیٰ نو اویا غلامان آزاد کری حکیم ابن حزام رضی اللہ تعالیٰ نو سل غلامان آزاد کری عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نو زر غلامان آزاد کری عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے شل غلامان آزاد کری ذوالقلع یو صحابی دے اگا اتزر غلامان پہ یو روز کے آزاد کری عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ نے دیرش زر غلامان آزاد کری دا وہ صحابہ کرام شو او دوی 39,269 غلامان آزاد کری گی 39,269 غلامان دا دی وہ کسان آزاد کری جو نورو بس عمر آزاد کری بزرگون صحابہ کرام دی بزرگون غلامان آزاد کری نو پا تمام عالم کے پا تمام دینوں کے پا تمام وطنوں کے اسلام چ کم رویہ دا غلام سر ساتل دا دا سے بل سوک پیش کولی نیشی چ سمر خص لک اسلام کئی او دا نور قومنا دا زناور نا وتا زیاد گوری دا زناور نا پہ زیاد کارو نا کئی اگا ظلمو نا پہ کئی چ دا غی بیانم یو
رحم دل انسان نشی کولی. فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا فَضَرْبَ الرِّقَابِ هر کل چه تاسو ملاقی شه دا اغی خلکو سر چه کفر اکلی دی کافر سر مخام شه فضرب الرقاب نو وحی دیل را پگردن نو باندی حتی اذا اسخنتموهم کافر لبا اول دعوت ورکی دا ایمان چه مسلمان شا که مسلمان شا بس دشمنی نشتا و سرا دے مسلمانانو دے کافرو سرا اصلی دشمنی نشترے ہمیشہ دشمنی نشترے دا زمان دشمنان ندی چی توی کلمہ ویلے خو زمان رو ندی دا کافر چی کلمہ ویلے مسلمان شو زمان رو ندی اصلی دشمنی دا شیطان سرا دا ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا تا شیطان ستاسو دشمن دے پا دشمنے انی سے عدو و مبین خکار دشمن دے دشمن دے گوارے شیطان دے دا کافر دی دشمن نرے تی کلمہ ویل بستا پشانتی مسلمان رور دے دے او کدا کافر ستا قانون منیو ستا دے دن پلار کے رکاوٹ نجوڑی گی غم غرس پہ مکو خپل کار بکی خپل کار کوا ہو کتا دا اسلام پلار کے دے رکاوٹ جوڑی گی نو بیا دا خند لے رے کا دا رکاوٹ بیا لے رے کا تا دا اسلام کار تا نپری دی بیا دا دے مثال دا سی لکچے او ننکے در باندی را خطلے او ٹول بدنی در لکھو کڑے دے درد من کئی نا آپریشنو کدگا ننکے لے رے کا بیا آپریشن کوا ننکے دا ناسور دے لرے کا چہ دا نور بدن دے پا قلار شی اسلامی روایات برقرار شی فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا ہر کل چہ تاسو مخامخ شے مقابل شے دا اغی خلقو سر چہ کفر اکڑے دے فَضَرْبَ الرِّقَابُ پس اوہ دی لر پا گردننو دا دوی باندے حتی تر دے اذا اسخنتموہم چہ تاسو خخت قتل کے دی لر آن وینے خطوے کے ددوی فشد الوثاقا یا خدوی بند پا بند اترے کہ قتل و قتال شو پلاسرال ندا قیدیان کے وی ترے نبیا فا اما منن یا ددین رستو احسانو کے بعد ددین رستو چلی انی ول احسانو کا مفت ازاد کا و اما فدا ان یہ پا معاوضہ باندے پا بدل باندے ازاد کے حتى تردي تضع الحرب اوزارها جدا جنگ خپل وصله او غردي تقيد بن سلسله با اغي پور جاري وي جي جنگ وصله او غردي يعني جنگ جو خلق وصله او غردي ذلك دا خبر اشلا ولو يشاء الله لانتصر منهم کہ اللہ پاک غستے نہ دا جہاد با اڑوونا او پدے کافر با یو اسمانی عذاب را غلے اللہ با تے پخپل بدل اغشتے تبے پیڑو بدنام کرے نوے خدا جہاد اللہ والے روا کرے چھ جہاد کوا گورا پخوانو قومونو بانے بدا اسمان نہ اور راغے او بسوزے دل دا اسمان نہ بدا کانو باران اوارے دل پکانو کے بے ٹول تس نس کر سلے برالا ٹول قوم بپک نیس تو نابود شو زلزلہ برالا ٹول قوم بپزمک ننواتا دے کافرون اللہ بدلوا خود پیغمبر علیہ السلام تر مخا دا غید خاطر دا چلنے کی گی نہ دا اسمان نہ اور رازی نہ دا اسمان نہ دا کانو بارانو شو نہ پزمک زلزلہ رالا چی ٹول پکی مڑ شو زکا پدے عذابونو کے نارینا زنانا لوے وارا گناہگار بے گناہ ٹول پکے دل شی نو اسلام چے دا جہاد حکم کنو دے کے با ٹول ندل کی گی زنانا با پکے بچوی دا مسلمانانو پا جہاد کے
زنانه به بچې به نه وجنې، ماشومان به نه وجنې، بوډاګان به نه وجنې. د دې کافرو مذهبي مشران به وجنې نه، چې کم خپل عبادت خانو کې ناستې عبادت مچېرا، چې کم تا سره جنگ کوي نه هغه به مړ کې، کم چې جنگ نه کوي به نه وجنې. په دې کې ډېر امن دی، په دې جهاد کې ډېر امن دی، او آسمانی آزاد کې خو امن نه دی، خو چې لاندې ټول سوځي. نو الله د جهاد حکم وکړ چې ډېر خلک جنتی پاتې شي. الله د دنیا پروا نه لرسه کوي چې ټول ختم کړو، به دا دنیا خالی پرېږده. انسانانو ته خو بنیانو رب ویلی شوی دی، د رب آبادی ده، نو رب خپله آبادی ټوله نوارۍ نه. نو دې وجې نه جهاد حکم وکړ چې کم پکې داسې خنډان او رکاوټونه جوړېږي هغه ته نه لرې کې. ولو یشاء الله لانتصر منهم، که الله غوښتي نو د دوی نه به بدله اغېستې وي. ولکن لیبلو بعضکم ببعض، لیکن الله امتحان کوي بعض ستاسو باندې په بعضې باندې، ستاسو د بعضې په بعضې باندې امتحان الله پاک کوي.